الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. آمنت بالله وبكتابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مخکنی درس کې دا خبره وشوله چې الله وی چې په کوم ورځ باندې دا اسمانونه موږ داسې راونغاړو لکه څنګه چې یو کتاب یا یو رجسټر چې کومې مسلې یا کومې خبرې دپاره لیکلی کېږي هغه ټول مضمون او هغه ټوله خبرې چې رانغښتي داسې او یا ته نه دا مقصد دی چې دا ځمکه والسماوات مطویات بیمینی اسمان به د الله په دې لاس کې داسې راونغښتلی شي نو دا خبره چې وکړه نو الله وایي ولقد کتبنا فی الزبور ځمکه اسمان خو ختم شو ځمکه اسمان ختم شو مخکنی آیت مطابق اوس چې ځمکه اسمان ختم شو نو دې خلقو چې دومره زندگی د الله عبادت کړ دی د الله بندگی کړ دا الله خبره منل دا دا به چل کیږي الله وایي دوله به زه نور ځمکه ورکوم دوله به زه نور ځمکه ورکوم دا شته خو لاړه بله ځمکه دوله ورکوم خو هغه ځمکه چې ده نو هغه عبادی الصالحون هغه به صرف نیکانو ته میلاویږي هغه ځمکه د جنت ته او دا خبره چې ده دا وایي ما په لوح محفوظ کې لیکل کتبنا فی الزبور زبور د زبور جمع ده معنی دا ده چې لیکلی شوې خبره نو دا خبره لیکلی شوې ده د الله په علم کې لیکلی شوې ده د الله په لوح محفوظ کې چې ټول هر څه لیکلی شوي دي چې الله پاک قلم ته وي چې لیکه وی لیکل تر قیامته پورې چې څه کېږي دا ټول ولیکلی شو دا الله سره پراته دي هغه ځای کې محفوظ دا زما ستا لیکلي نه دي چې دی کې پراته دي یا به یې څوک پټ کړي یا به پکې څوک ځان نه نوی شی ولیکي یا به تنه سکټ کړي یا به تنه پاڼه غوسه کړي دا داسې لیکلي نه دي او یا زبور نه مراد ولقد کتبنا فی الزبور زبور نه مراد د داود علیه الصلاة والسلام کتاب دی من بعد ذکر نو ذکر نه مراد تورات دی او یا ذکر نه مراد تورات دی نو تورات اولنی کتاب دی نو زبور نه مراد رستنی ټول کتابونه مراد دی انجیل زبور او قرآن ټول ترې مراد دی په دې ټولو کې الله وایي ما دا خبره لیکله چې څه چل به کوم ان الارض یرثها هغه ځمکه د جنت چې ده د هغې میراث به اخلي څوک الصالحون صرف نیکان خلق به اخلي د دنیا ځمکې خبره نه ده دنیا ځمکې خبره ځکه نه ده چې دنیا ځمکه کې به صرف صالحان حکومت کوي نو بیا خو اوس دې وخت کې تاسو وګورئ په 257 اسلامي ملکونو کې 50-52 اسلامي دي نور ټول کافر دي دا خو صالحان نه دي بیا دا خو قرآن معنی قطع کیږي کنه فرعون مشهور کافر بادشاہ تیر شوی دی نمرود مشهور کافر بادشاہ نه خو صالحان نه وو کنه
نو چې صالحان نو نو زمکی مراد نه زمکی حکومت نه مراد نه دی د زمکی منی یعنی مطلب دا دی چې تسلط او په زمکه منی چې کوم خلق مشران کیږي هغه نه مراد نه دی چې موږ دا معنی وکړو چې موږ د زمکی حکومت به هغه چلول کو چې هغه صالح وي نو بیا دی وخت کې صالحان څوک دی او حکومت کوي نو دې نه او قران د دې زمکه حکومت چې الله تعالی ورکی نو هغه کې نیکواله شرط نه دی چې سره به خامخه نیکی او هغه ته به د زمکه حکومت ملاوي کې زمکه باندې هغه ته اقتدار ملاوي کې دی کې دا شرط نه دی ځکه چې سورت عرب کې الله تبارک و تعالی وی موسی علیه السلام خپل قوم ته وی قال موسى لقومه استعينوا بالله موسى عليه السلام في القوم تويج مدد قواري اللانا أو صبر قوي إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده دزمك جدا لله داد الله تعالى دا يورثها ميراث أخلي دي یا میراث ورکی الله تعالی مې یشاو چاته چې خو خشی من عباده د خپل بندگانو نه خپل بندگانو کې چاته دی الله خو خشی هغه کافری که مسلمانی سکی که یهودی او که عیسائی ورکی ولا او خبره ده دنیا حکومت خوبو کی والعاقبۃ للمتقین او خیستان جام چې دی هغه د متقیانو دی د مرګ نه رسو هغه ځمکه ته مراد شو او بل ځکه الله وي کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنمیان جهنم ته لاړ شي جنتیان چې جنت ته لاړ شي نو هغو به دا ووایي الحمدلله ټول صفتونه د خدای توب خاص الله تعالی لره دي الحمدلله دا وایي ډېره ښایسته جمله ده دا الحمدلله لفظ هغه لفظ دی چې دا به جنتیان په جنت کې وایي نو چې تا منی کله الله یو نعمت وکړي تا له نور هېڅ دعاګانې نه راځي نو الحمدلله ووایه الجنت نه بل غټ نعمت دنیا کې پوره زندګۍ کې او پوره په مرګ نه رسو نشتی جنت نه بل غټ نعمت سره شته نه که تا له الله پاک زوی راکړه نو ډزې مه کوه پټاقي مالو زوا الحمدلله ووایه ته خپل زوی له واده کې الله پاک ستا زوی لوی کړه غټې کړه دې حد ته ورسو چې ته وله واده کې نن خوشحالي ده نو الحمدلله وای نو ډزې پرېږده پټاقي پرېږده پټاقو ته څه ضرورت دی تا منې الله بله خوشحالي راویشته ده نو په هغه خوشحالۍ کې الله مه ناراضه کوه مه خفه کوه الحمدلله ووایه دوه رکعته نفل د شکرانې وکړه دعاګانې وکړه دا وکړه طریقه موږ ته الله ښوولله کنې بیا خو پټاقي په جنت باندې زیاتې الزول غواړي ځکه چې جنت کې خو ډېرې مزې دي که نه غټه خوشحالي خو یې جنت ده که نه دو بس وایي پټاقي به الوځي که ګډا به کوي که بار نه به ډمان راولي خبره اوس دا ده چې اوس به ډمان کوم دی اوس خو دا الله مطلب دا دی چې اوس څه ووایو ورته اوس خبره ډېره اسانه شي ده اوس ټلیفون کوه سړی به کول راځي ډولګۍ به ورسره وي تا ته به دا نه وایي چې مطلب دا ده چې لاړ کړم تا ته وایي بس ته بس موږ راورسېدو څو ټایم کې راځي یاره موږ درې ګنټو کې ستاسو خواله را رسو ته به تادي کوه سړی موږ خو بس تیار یو موږ خلق را جمع کړ دی استاد ډولګي خو ډولګي ډولګي ګورې هغه نوې را وړه خا غاستي والا را وړه مخکنی زور را نوړي مخکې تا را وړه هغه سم आवाज نه کو او باجا دا که بانسره ور سره خا غاست تیر را وړه دا اوس خبره ده دا زمونږ په الله په نعمت کې الله خپه کول دا الله په نعمت کې الله سره دشمنی کول دا الله په انعام کې الله نافرمانی کول جنتیان به سوی جنتیان بوی الحمدلله جنت ته چې کله دنده شي نو دوی به وایي الحمدلله ټول صفتونه د خدای توب خاص الله لره دي الذي هغه ذات دی الله صدقنا چې موږ سره رښتیا کړله وعده خپل وعده موږ سره خپل وعده رښتیا کړله الله خپل وعده رښتیا کړله کومه وعده الله موږ سره قرآن کې وعده کړې وه چې چا نیک اعمال وکړو نو زه به جنت ته بوځم چا زه رضا کړم نو زه به یې خوشحاله وم چا زما ومنله نو زه بیا جنت کې دی هغه منم الله دا ویلي وو دا ویلي چا زه دنیا کې رضا کړم زه خوشحاله کړم نو زه به جنت کې خوشحاله کړم دا ویلي
چا ز خپا کلم دنیا کې نه زبه جهنم کې خپا کوم چا زما دنیا کې نه منل ان جهنم کې بز دغه نه منما جهنم کې و جهنميان چې غو وازي چې الله دا عذاب يا الله بقى خفف عنا يوما من العذاب الله دا عذاب من نخو يا ورز لريك قدر يا ورز رخولانا لريك كنا يا ورز خولانا لريك كنا يا ورز الله بورتوي اخسوا فيها ولا تكلمون كل شيء ما سر خبري ونكاي ذك زمان نمنا لزي خبقولم زي خبقوم نمنا مكنا او جنتيانو دا الله منلا دنیا کی دا اللہ من لانو جنت کی جنتی ہوئی زب غرط اخی جماز پلان کی زیت زماز پلان کی خورا خورما زد دا سی کمرہ کی پاتی کی گا ماما دا سی دا سی سہولیات پکار دی اللہ والا ورکی کنو بیا زکر دوئے الحمدللہ اللہ دی اغزات تی صدقنا چی رشتی آئی کلمنگ سرا وعدہ ہوا دخ پلا و اورثن الالزا او میراس کی مولا راک لرا دا جنت زمکا ندین جنت زمکا مراد فا نتبوأ من الجنة حيث نشاء من زان لو سيقو زي حسلو من جنتنا كم زي كيزي من قوقي جنت عبادي الصالحون نمرات جشو جنتيزم كشولا ندابا صرف صالحانو تا ملاويقي دابا نافرمانو تا نملاويقي ولقد كتبنا ويقنا لكل يومنغا في الزبوري بزبوركي من بعد الذكر رسل توراتنا سخبر من غلق لوا أن الأرض يقن ازمك دا جنت جدا يرسوها ميراس باخر داغي عبادي الصالحون بندگان زما جي صالحان دي نيكان دي او عام قواني خبركو ميراس دي تولكي كي جي دي پلار او دي نيك ازمكي پلار او دي نيك شي اغيث ميراس وي سرزان لپاق پلا واخلي اغيث بايا وي نو که تاسو سوچو که جنت زمونږ نیکنی ځای دی جنت زمونږ نیکنی ځای دی ګورې خا اوریجنل ځای مونږ جنت نه راغلي یو آدم علیه السلام جنت کې پیدا شوی دی آدم علیه السلام جنت کې پیدا شوی دی نو زمونږ نیکنی ځای جنت دی نو زمونږ میراث هم جنت دی ځکه الله وایي یرثوها عبادی الصالحون الله وایي چې دا میراث ها میراث چې کله اخلي نو د پلار نیکه میراث به اخلي خو تاسو به کتلي بعضې وخت کې یو پلار یو نیکه یا پلار ولګي خپل زوی عاق کی مونږ ورته پښتو کې حق وي چې دې نه فرمانه دي هغه عاق کی نو عاق کول مقصد دا دی الله وي دې دا پلار وي دې زمانه مني اخبار کې اشتیار ورکی ټي وي کې ورکی لیکلی وي کې گواهان پکې نه اسټاب ولي کې چې دا زما پلان کې زوی چې دې مان حق دې او زما په جیدات کې با د د غاخ کې چې دې کې وي دومره شی بومني دا قبر بوم زما جیدات کې نه بس ټیک ته خلک وي ټیک شي نو بیا دا غالق پس نه پاکستان حکومت انتقال کولی شي ځکه ستا موجود دی هغه قانون هم دی نه دا رونه بیا کولی شي ایسو ها کرونه ولاسي ورکیه جدا خبره ده خو پلار د خپل جیداد نه دی او وخت حق کو خبره ختم میراث نه محروم شو نو د قرنګي جنت زمونږ نیکنی زی دی جنت زمونږ نیکنی زی دی خو چې کوم کسانو نافرمانی وکړل نو هغه حق شو هغه لاړل جهنم ته آغا کسان جنت تلالل چکمو او منلا نو دا جنت دا سجی ویخا ان فی هذا لبلاغا لقوم عابدین ان فی هذا یقینا پدی قرآن کی دا قرآن پدی مضمون کی دا قرآن پدی خبرو کی یا یقینا پدی صورت کی چکم مسئلی بیان شلی لبلاغا دا دلوی تبلیغ دے دا ډیر لوی تبلیغ دی دا تاسو له پوره دی کفایت منم دا پوره دی یا الله بلاغن دا قدیم دی قرآن کې چې کومې مسلې بیانې کی لبلاغن دا تا مقصد ته رسی مقصد حاصلولو دپاره دا زبردسته خبره ده لبلاغن خامخا دا تبلیغ دی خو چا دپاره دی لقوم دپاره د هغه قوم دی عابدین چې هغو د الله بندګي کوي د هغه خلقو دپاره دی هغه خلقو دپاره دی چې کوم د الله بندګي کوي د الله مني ځان د الله بنده ګڼي ځان ډېر اوچت نه ګڼي ځان د الله بنده ګڼي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین وما ارسلناک
او نيلي قلي منغتا الا مگر رحمتا رحمتا للعالمين در طول الجهان ولو دفارا وسو الله وي ستما طول جهان ولو دفار رحمت جول کرے مسلمانان مبارک خو ٹھیک دے زمون زین کی راضی چ مسلمانان مبارک اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت دے ٹھیک شو منگو منلا منگ دے بارک رحمت دے تے منگ خبر منلا او اللہ دی مولا توفیق راگی چاگی مطابق جن تیر کی جنت تے بلاڑ شو جو رحمت دے کافر دے بارے سنگ رحمت سے دارنگی عالم ویلیکی کی اللہ نے علاوہ ٹول جہان تا دی اسمان زمکی غرونا بوٹی ونی ساوری دی ٹول تا عالم ویلیکی کی عالمین دو دے پارا سنگا رحمت کو رحمت دا سیشو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیغمبر چی کل قوم کی موجود وی نو عذاب اغیب پوری نرازی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون سوبرج نبي عليه السلام دي تبدي خلق كي موجود زي في عذاب نرى ولم لك نوح عليه السلام صالح عليه السلام هود عليه السلام او موسى عليه السلام قوم من يجيكم عذابون الاغلي لا سنة لا ولا او دي امت يو دادغا امور كرلا كتا موجود نية وفات في دنيا نلاري وهم يستغفرون جدو استغفار يماني بخنا وقتلا بيافهم عذاب نرى ولا دا دی امت خاصیت شو نو چې عذاب ناراضي نظم کومه محفوظ ده زمکمنو رحم شو پاسمانونو شو په غرونو شو په دریابونو شو په کافرونو شو او دی ټول کافرو لپاره اوس رحمت دی نبی علیہ السلام اوسم رحمت دی اوس دی وقتم رحمت دی ورجه صدا وجدا دا چې دا کافر چې اوس څومره جون او زندگی تیری او مزی کې او چرچی کې او قصې کې او نوي نوي شیزونه جوړوي او ښایسته خارونه جوړوي او ښایسته ګاډي جوړوي او جازونه جوړوي او ښایسته ښایسته ځان له جون او زندگی تیری دا د دې وجنې تیری چې موږ د نبی علیه الصلاة والسلام کلمه ویو محمد لا اله الا الله محمد رسول الله والله د دې وجنې اسمان هم بچ دی د دې وجنې ځمکه هم بچ ده د دې وجنې د دو ملکونه هم بچ دي د دوی لپاره رحمت شو اندو جن تیری نزد نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت او یو خبر بلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چه دی رحمتا للعالمین دی ټول جهان د بار رحمت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوم کتاب چه دی هغه هدل للعالمین دی ټول جهان د بار هدایت دی زما ستاسو لپاره نه ټول جهان د بار او فائدہ تر چې اخلي نو هدل للمتقین دی فائدہ بتنے سر متقیان اخلی دا قرآن دا سی فائدہ نہیں ورکی لیکن مثال بہت سڑے دے آ قرآن نے ویل لے نیز دکر دے نیز دکی نی پی عمل کی دے دا مطلب شو لگتا ڈاکٹر للاڑ شی پرباد تا خد ڈاکٹر للاڑ خد ہوئی دی راوڑا غٹے غٹے اگدی اگدی بوتلی دی غٹے غٹے پلتی دی راوڑی پکی یو گولے دم دم را پیڑ لارا چی دوئی دی کل راوڑا نوک شاپر کی دی تلالا اخو المارای کې د کی خود لا تعالی دی ورته ولا ګولا نو ته بخکی کی نه بیا جی ډاکټر نو ته سوال لسی زو زو راځه دا ډاکټران عام طور سره دو تا ته جیوی چې سوال لسی زو زو رسو د دې مقصد دا دی چې دی بیا لسی زو ګدان د مرز زکه د دو قانون دی چې دی کې دو دوباره فیس نه اخلي سوال لسی زو رسو راځه چې زموږه غفیس زر منی بیا راځي لکه مطلب دا مې چې سوال لسی زو رسو لاړ شي ڈاکٹر تو تو جو گرو ڈاکٹر ستا بیماری مخکنی نہ جاتے شاہ دے یہ سڑتا لجی ما دوئی راکڑی وا تو بورتا ایک ڈاکٹر سے دوئی دے راکڑی وا خستا کسوڑا میں جوڑا کر دا غیرا المارائی میں والا دنگا جوڑا کر دا تا چکے میں ڈبی راکڑی وا ہر ڈبی چی دے اگر ما جدا جدا بن کر دے بیا میں غٹ المارائی دا اگر کی میں بر اوچا تا ایخ دنو اگر بتاتا ہوئی چی دا خو المارائی خود دا پار خونو دا خوراک دا پارا وا نو ته به ورته وایې چې موږ چې قرآن داسې ږدنو هغه خو م ویلو دپاره دی زده کولو دپاره دی عمل کولو دپاره دی موږ قرآن هم دقسې ږدي موږ خو هلته قرآن هم دقسې راواخلو وه دقسې خال مارۍ ول جوړوه ښه قاغه دغه ته مې چاپېره کوو دا کڅوړه ته مې چاپېره کوو ښه اوچت ځای وله ګورو هلته موږ قرآن هم ږدو
نو چې دا څنګه دا دوی تا نخه کوي داسې د قرآن هم نخه کوي دا قرآن داسې هدایت خو نه دی دا خو داسې هدایت دی چې دا به راخلي دا دوی ده دا به خوري دا به استعمالوي دا به وایي دا به زوتوي دا به یادوي دیمن به عمل کوي دي که الله څه ویل دي دیمن به ځان پوه کوي دا داسې ده ډاکټر نه چې څنګه ته دوی واخلي بیا ډاکټر پسې ډاکټر صاحب دا به څو ټیمه خورم هغه دا به لیکل دي که نه پاس دوه ټیمه خوره که نه سهاره ماښام لیکلي مې نه دي سهاره ماښام خوره دوی کې خو ځان ښه پوه کوي بیا ترنه دنده شي ډاکټر صاحب دا په ناره خورم که په مړه ګېډه یا لکه لیکلي مې دي په ناره خوره ٹھیک شو بیا به ته ورپسې لاړ شي ډاکټر صاحب چې بیا څو ټیم وروستو چې په ناره وخورم څو ټیم وروستو بیا چېس کوم به ته نیمه ګنټه وروستو هغې مې څنګه بیا عمل کوي دوی ده که نه نو دا ستا د جسم د وی دا څه مطلب ستا سر کې مسله ده زړه کې مسله ده خپو کې مسله ده ګردو کې مسله ده پړپوس کې مسله ده دماغو کې مسله ده معدې کې مسله ده دا ستا د بدن د وی ده دې سره به ستا بدن ښه کېږي دا ستا د روح د وی ده دې سره به روح ښه کېږي هر ځای کې چې مسله ده خو ډاکټر ستا د بدن بیماری معلومولی شي لیبارټري ستا د بدن بیماری معلومولی شي ستا د روح بیماری صرف قرآن معلوموي دا بل څوک نشي معلوموي اوس به داسې لیبارټري لګول شي نه ځکه خو الله وایي که نه وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا اي زما پیغمبرا ما تا ته روح راولېږه اوحينا وحي وکړه ما روحا من امرنا روح دې زموږ د طرفنا الله ما روح راولېږه تا کې مې یو روح اچولې هغه روح مانی ته دنیا کې ګرځي خبرې اترې کوي کارونه کوي او دې پوره جهان کې ما یو روح اچولې چې هغه د قرآن روح دې دا روح ځان کې واچوه نو قرآن هدایت دی نبی علیه السلام رحمت دی خو لوګونې پابندي کول غواړي قل انما يوحى الي انما الهكم اله واحد قل وازما پیغمبرا انما يوحى يقينا وحي كيدي شي لي ماتا ما دا چکم وحي كيدي شي نو غدا خبر دا انما يقينا الهكم حقدار د بندګي استاسو خدای استاسو معبود استاسو إله واحد يو ذات ده إله واحد يو ذات ده نظر شريك بل نشته نظر پا ذات کی بل شريك شته نظر پا صفات کی شريك شته نشته شريك بالکل نشته فهل أنتم مسلمون آية تاسو دا خبر منعي کن منعي تاسو دا دي تابداري كوي کن كوي تاسو غاڑا دي تاك داي کن اك داي تاسو دا د زړه نه منئ که نه منئ فهل انتم مسلمون او بله معنی دا ده فهل انتم مسلمون یا مسلمانان شئ که نه ومنئ دا خبره دا ومنئ که نه اوس معنی دا مطلب دا شو چې نبی علیه الصلاة والسلام دی چې ته ورته ووایه چې ما منئ چې کومه وحي کېږي د هغه ټولې وحي مغز او خلاصه دا خبره ده هغه ټولې وحي مغز او خلاصه دا ده چې الهکم اله واحد حقدار د بندګۍ ستاسو یو ذات دی لا اله الا الله چې موږ کوم وایو د دې مقصد لا اله الا الله دی الهکم حقدار د بندګۍ ستاسو اله واحد یو ذات دی معنا دا ده چې تاسو له ژوند راکول او تاسو مړه کول تاسو له اولاد راکول او نه راکول عزت راکول او نه راکول ذلت راکول او نه راکول دا د هغه په اختیار او قبضه او قدرت کې دي دا قسم الهکم حقدار د بندګۍ ستاسو اله واحد یک یو ذات دی فهل انتم مسلمون آیا تاسو تابعداري کوئ که نه کوئ غاړه ایک دی که نه ایک دی دې خبرې ته فان تولوا که چېرې تاسو مخ واړوئ نو نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي فقل ته ورته ووایه زما پیغمبره آذنتکم ما تاسو خبر کړئ آذنتکم څومره ښایسته ښایسته خبرې دي څومره مینت کې دا قرآني فقل ته ورته ووایه آذنتکم ما تاسو خبر کړئ علی سواء په پوره خبره منی خبره مې ورته ټوله وکړله ما ته چې الله څومره خبره راکړې وه
ما دا ټول خبره تاسو ته کړل دي کې ما څه کمې نه ده کړې ما تاسو ته رسول الله على سوا بالکل برابر اذن ته کوم نه ما تاسو خبر کړل تاسو می پوه کړل تاسو ته ودا اطلاع راکړه ایو بل مطلب ادام کې دی شي فقلت ورته وایا اذنتکم ما تاسو خبر کړئ على سواء بالکل برابر می خبر کړئ مان دادا لکه څومره خبره چې ما ابوبکر ته کړده نو دومره مې ابو جهل ته هم کړده نو ابو جهل نه ده منلې برابر خبره مې کړده دا نه چې ابوبکر ته مې زیاته خبره کړده عمر ته مې زیاته خبره کړده عثمان او علي رضی الله تعالی عنه ته مې زیاته خبره کړده ابو جهل ته عتبه شیبه او دو ته مې نیمه نیمه کړده نه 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 على سوا ان برابر برابر خبره مې ټولو ته کړده دغه یوه کلمه وه دا مې ټولو ته پوره پوره رسول الله على سوا برابر خبر ما رسول الله ما دې کوتای نه راکړي نو بیا هغه ورته وې زه ټیک شو تا خو موږ ته برابر خبر راو رسول الله ته بل چلو کزا موږ ستا خبر نه منو موږ منی عذاب راولا موږ منی عذاب راولا نبی علیہ السلام ولا جواب ورکو و ان ادری او زنه پویګما اقریب ان زید ام بعید یا لری دی ما هغه عذاب توعدون چې تاسو سره د هغې وعده کیدی شي نبی علیه الصلات وسلام دوی موږ منی به عذاب کله راځي موږ خو ستا خبره نه منو موږ منی به کله عذاب راځي نبی علیه السلام وي دا پته ماته نشتې دی نه زه نه یم خبر دا ټیم ماته نه دی معلوم دا تاریخ ماته نه دی معلوم دا وخت ماته نه دی معلوم ماته دا پته نشتې دی یو بله خبره هم راغله چې پیغمبران عاجزان دي د الله محتاجان دي الله من زړور نه دي الله نه اوچت نه دي د الله مخلوق دی او د الله بندگان دي ځکه وایي ان ادري ما ته پته نشتي زه نه یم خبر زه نه یم پوهه نو پیغمبر هغه عاجزي ثابت شوله چې ګوره ما ته پته نشتي دا به چا ته پته دا به الله ته پته دي منې الله پوهه دی دی منې الله پوهه چې کومه وعده تاسو سره د عذاب کیږي اقریب ام بعید آیا هغه نږدې ده او که لرې ده نن راځي او که کال وروسته راځي زه نه یم خبر اسانه خبره شوله ما ته دا پته نشتي چې کوم عذاب تاسو منې راځي نن دی که سبا دی ما ته پته نشتي خو خبره دا ده انه شان د خبرې دا دی یعلم الجهر الله تبارک وتعالی پوهیږي په هغه ښکاره خبرو منی باغ زور خبرو منی من القول د وینانا ویعلم پوه دی ما په هغې منی تب تمون چې تاسو کې مې خبرې پټوئ یا ایمانه پټوئ یا خلقونه پټوئ او یا زړه کې پټې ساتئ دنده پټې پرتې دي دې ټولو منی الله پوه دی منه دا شوله ستاسو په زړه کې چې کومې خبرې دي یا تاسو کومې مشورې او جرګې کوئ د دین او د قرآن خلاف کومې خبرې کوئ الله په دې ښکاره ومني هم پوه دی او په دې پټ هم پوه دی هغه نه څه پټ نشتي یعلم السر واخفى فرض الله پوه دی و ان ادري بله خبره و ان ادري او زه نه یم خبر لعله کیدی شي چې دا رستواره د عذاب چې دی فتنه امتحاني لکم ستاسو دپاره یعنی تاسو منی چې اوسه پورې عذاب رانغې د دین خلاف تاسو کوئ د قرآن خلاف تاسو کوئ د پیغمبر خلاف تاسو کوئ چې تاسو منی عذاب نه راځي نو کیدی شي چې دا امتحاني کیدی شي چې دا امتحاني الله دې داسې خبرونه مونږ بچ کړي داسې خبرونه دې الله مونږ بچ کړي ځکه چې مونږ د الله یو نه فرمانی چې یو ورځ وکړو نو بل ورځ منی مونږ دوه کوو نو په بل ورځ درې کوو نو په بل ورځ لس کوو نو کیدی شي ته مونږ دپاره امتحان یې که نه عذاب ورمن نه راځي کیدی شي امتحان یې که نه الله اکبر الله اکبر الله دې مونږ بچ کړي نبی علیه السلام وایي و ان ادري زه نه یم خبر په دې خبره ما ته پته نشتي لعله دا رستوالی د عذاب چې دی کیدی شي چې دا فتنه امتحان لکم ستاسو دپاره یا و متاع الی حین او فی یدی تر یو وخته پورې معنی دا ده چې دا امتحان دی شل کاله تا دی الله نه فرمانی وکړه نو که تاله عمر سلیخ کاله راکړو نو ته به سلیخ کاله کوي که اتیا کاله یې راکړو نو ته به اتیا کاله د الله نه فرمانی کوي دا غټ امتحان شو کنه الله زموږ هر قسم امتحاناتو نه بچ کړي
دعا دا پکار دا چې الله مونږ سره د رحم او کرم معاملې وکړي، نه زموږ اعمال شته چې مونږ الله ته پیش کړو او نه مونږ الله مخکې خپل د کیس صفایي کولی شو. بس الله داسې مونږ باندې رحم وکړي. نو نبی علیه السلام ورته وویل کیدای شي ستاسو دپاره دا امتحان یې یا متاع الى حين، یو وخت پورې فایدې تاسو ته، یعنی مرګه پورې فایدې واخلئ. نو ټولو کافرانو مرګه پورې فایدې دي، بس مرګ پورې چې څومره فایدې ځان له کولی شي ودي کې بس. مرګ نه وروسته نه ډالر چلیږي، نه یورو چلیږي، نه پاکستانی روپۍ چلیږي، نه بیا زور چلیږي، نه طاقت چلیږي، نه عہده چلیږي، نه رشوت چلیږي. بیا خبره ختم. قال پیغمبر وی چې ډېر تنگ شو کنه سپورټ شو، رب یا زما ربا احکم بالحق، د حق فیصله وکړه. الله ډېر ستړی شوما، حق راولېږه، حق فیصله وکړه، خبره د حق ښکاره کړه. وربنا، الله د حق فیصله وکړه، خو وربنا رب زمونږه، تا ګورې مونږ یېرونه ښه پرېدونه. وربنا زمونږ رب ته الرحمن الرحمن دی، رب زمونږ ډېر زیات مهربان دی، رب زمونږ رحمان دی. نو رحمان داسې ذات دی چې دنیا کې هغه مسلمانانو منی هم مهربان دی او په کافر هم مهربان دی. داسې ذات دی زمونږ رب، رحمان دی. وربنا رب زمونږ چې دی الرحمن رحمان ذات دی، ډېر مهربان ذات دی. المستعان، هغه داسې ذات دی چې صرف هغه نه مدد غوښتلی کېدی شي، بل چا نه نشي غوښتلی کېدی. داسې ذات دی مدد خو صرف د هغه دی. نو تاسو به لیدلي اکثر د ګاډو کې یو ځای کې بل ځای کې لیکلي یا علی مدد، یا الله پاک مستعان ذات نه مدد والی نه غواړي، یا علی مدد نه، اے علی مدد والی. د بریلیانو لیکلي یا شیخ عبدالقادر جیلانی مدد، یا الله پاک، یا غوث اعظم مدد، یا دستگیر مدد. دا شرکی الفاظ دي، کفری الفاظ دي. په دې عقیده یو سړی وایي چې علی مدد کولی شي رضی الله تعالی عنه، یا عبدالقادر جیلانی، یا زموږ خلقو چې بخاوي پیر بابا په مدد راورسي که څه قصه به یې کوله، لوی یا پیر بابا په مدد شي که داسې لفظ به وي، په نیکۍ راورسي پیر بابا، په نیکۍ راورسي. دا شرکی الفاظو، کفری الفاظو، غلط الفاظو. مدد د چا دی؟ المستعان، داسې ذات دی چې هغه هر وخت کې مدد کې مدد هغه نه غوښتلی کېدی شي. نو ته که د انسان نه مدد غواړې، نو کېدی شي چې انسان ودی ته به چل کوي چلی به ودی، قبر کې به څنګه ستا مدد وکړي دنده، قبر کې به څنګه ستا مدد وکړي. یا خدا پاکه، خلقو عقیده ده، عقیده ده. شیطان ویل داسې عقیده ګډوډه کړ ده. وربنا، ورب زمونږ چې دی الرحمن الرحمن ذات دی، المستعان داسې ذات دی چې هغه نه مدد غوښتلی کېدلی شي. علامه، په هغه خبرو منی تصفون چې تاسو کومې پروپیګنډې کوئ، تاسو کوم مخالفتونه کوئ، تاسو چې کومې خبرې جوړوئ، د دې خبرو مقابله کې زه صرف رحمان نه مدد غواړم چې ما به دین خلاص کړي. نو چې تاسو هم دا ډېره ښایسته دعا ده، بیګما په دې دعا سوچ کوم چې څومره ښایسته دعا ده، لکه ډېره بهترین دعا ده. نو چې تاسو هم چانه ډېر تنګ شئ، وس پې نه کېږي او پریشانه شئ، او مطلب دا دی چې زیاتې کوي او ظلم کوي، نو الله ځان سره ملګری کوي که نه، نو الله منه خو بیا څوک ضرور نشتي که نه. نو دا ووایه که نه، رب احکم بالحق وربنا الرحمن المستعان. دغه ټکی ووایه بس، دا خپله وظیفه جوړه کړي که نه. الله ته ووایه رب احکم بالحق، اے الله دا حق فیصله وکوئ، ما دې سړي نه خلاص کړه، زما ګواښ دې نه وکړه. ګواښ دې نه وکړه که نه، بای سړي نه ګواښ نه کېږي. سړي په ناحق به هم ولاړي، په غلط به هم ولاړي، په ناجایزه به هم ولاړي، او ته به سپورټه کړې ستا ګواښ به نه کېږي. نو الله ته ووایه که نه چې ګواښ دې لوکي که نه. پیغمبر اخلاص نه کړ، ګواښ یې ونه کړ. دوی چې د مکې نه شړلی و نبی علیه السلام، مکې نه خو په تېښته تللی و که نه، شړونکی تللی و مکې نه. چې ګواښ ولا وکړو مدینې نه چې بیا راغی نه، اخرج الیهود والنصارى من جزیرة العرب. دا څه وایي چې وځئ یهود او نصارا، وځئ من جزیرة العرب، د ټولو عرب پټۍ نه وځئ، د عرب ځمکې نه وځئ، نه پرېږدم اوس. ګواښ ولا وکړو که ونه کړو،
خلاص کړه خلاص نه ته نو ته خپل ګواخ الله باندې وکړه ته الله ځان سره ملګری کا نو څنګه به وای رب يحكم بالحق وربنا الرحمن المستعان رب يحكم بالحق وربنا الرحمن المستعان چې ګواخ دلو کې خلاص کیږي کنه دا چې ګواخ بدلو کې چې تمام حالیان چې څنګه ګواخ وکړه نبی عليه السلام ګواخ چې وکړه ترجمه یو ځل بیا الحمد لله سورة الأنبياء خلاص شو زمان قصف يا راجريان يوم ديري وسل سوستيان يوم ديري وسل دقيقة ولقد كتبنا ويقنا لكل من في الزبور فزبور كي من بعد الذكر رسو توراتنا دا خبر من لكل واجه أن الأرض يقنا زمك دا جانت چرا يرسو عميراس باخر دي آقي عبادي الصالحون بندگان زمان چنی کان دي نیک خلق دي ان لفي هذا يقينا بدي قران كي لبلاغ لبلاغ ديلوي تبليغ دي وهر چا د بارنا لقوم د بار دا قوم عابدين سوق جي الله بندگي گئي وما ارسلنا كوني لغل من غت الا رحمه مگر رحمت للعالمين طول جهان ولو د بارا قل هو زما پیغمبر انما يوحى يقينا وحي كي دي شي لي ماتا بدي خبر مني چ انما يقينا الهكم حق دار د بندګې ستاسو الہ واحد یو ذات دی فهل انتم عین تاسو مسلمون تابعداری کوي کنه کوي غاړه یک دی کنه یک دی فهل انتم مسلمون تاسو منای کنه فان تولوا یا فهل انتم مسلمون نو منای کنه امر شو منای کنه فان تولوا کچری تاسو مخ واړوي نو فقل فزما پیغمبر ته ورته وایا اذنتکم ما خبر کړی تاسو علا سوا ان په پوره خبره مری وإن أدري وما تبت نشتي أقريب عذاب قريب دي نزدي دي أم بعيد يا لري دي ما ها غتو عدون جتا سر دي أغي وعدة كي دي شي كم عذاب وعدة جتا سر كي دي شي لري دي كنزدي زنيم خبر إلا هو شان دا خبر دا دي يعلم الجهر الله تبارك وتعالى پويگي پخكار مني فزورة من القول دي بينا ويعلم پوه دي ما پاقي مني تبتمون جتا سر پتی پتی كمي خبری كوي وإن أدري وما ثبت نشتي لعله كي دي شي جدا عذاب رستو كي دل فتنة از امتحان وي لكم استاذ زبارا ومتاعون او فايدة الى حين تر يا وقت بوري قال هو زما هو پیغمبر رب يا زما ربا احكم فيصلوك بالحق بحق سرا فرشتيا سرا حق فيصلوك وربنا الرحمن او رب زموچی دی اگر رحمان دی رحمان ذات دی المستعان اگر مدد غوختلی کی دی شی علامه باقی منی تصفون چی تاسو کم جوڑا وی اللهم وفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل والعمل الحمد لله على كل حال چی من سورتی انبیاء خلاصو اللہ دا خدمت و دا من قبول کی تدی پوجه من دی اللہ زمان دنیا خلال تومن مسئلی دی مشکلات دی پریشانین دی غمون دی دردون دی اللہ دی اغرطول حل کی او اللہ پاک دی تدی قرآن منی منگا پوک کی الله دې موږ دې پوه کړي الله دې موږ زموږ عمل کولو توفیق راکړي زموږ مشران کشران نارینه زنانه لکان چې نه ټول دې الله پاک دې قرآن پوه کړي